فخر خیبر پښتونخوا فخر زمان یو ځل بیا اچانک د کرکټ په دنیا کې په ډیر د بنګ سټایل سره واپسی وکړه. فخر زمان ته ټوله دنیا حیرانه. فخر زمان اچانک د آی سی سی په وان ډے انټرنیشنل رینکینګ کې د 10 نمبر نه 2 نمبر ته راغی. فخر زمان د بابر اعظم د فار د خطرې ټلې وهله. فخر زمان ډیر زر د دنیا نمبر 1 او ډی آی بیټسمن جوړیدونکو دی. د نیوزیلند خلاف د 2 سلیزو وهلو نه بعد فخر زمان اچانک د آی سی سی په وان ډے رینکینګ کې د 10 پوزیشن نه 2 نمبر ته راغلی دی. انټرنیشنل کرکټ کونسل آی سی سی د وان ډے او ټي 20 تازه رینکینګ جاری چې په کې پاکستان او افغانستان ځنې لوبغاړو ډېره ترقی کړې ده. راشد خان، محمد نبی او فضل حق فاروقي وست آی سی سی په تازه درجه بندۍ کې په 100 نمبر باندې دي. نو ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شیر کوم. نو ویډیو راسته تر اخره پورې وګورئ. د آی سی سی په یو ورځنو لوبو یعنی ون ډے بیټینګ رینکینګ کې د پاکستان کرکټ ټیم کپتان بابر اعظم په نمبر 1 باندې موجود دی. په دویم نمبر باندې پاکستان کرکټ ټیم تکړه اوپننګ بیټسمن فخر زمان موجود دی. په دې رینکینګ کې فخر زمان اول په 10 نمبر باندې موجود وو، خو د نیوزیلند خلاف یې 2 سنچریانې وهلي چې اوس فخر زمان په تازه درجه بندۍ کې په دویم نمبر باندې موجود دی. په دریم نمبر باندې ساوث افریقی لوبغاړی بیټسمن ډیوسن موجود دی. په څلورم نمبر باندې موجود دی د انډیا شوبمن ګیل. په پنځم نمبر باندې امام الحق. په شپږم نمبر باندې ډیوډ وارنر. په اووم نمبر باندې ویرات کوهلی. په اتم نمبر باندې کویټن ډی کاګ. په نهم نمبر باندې روهیت شرما او په لسم نمبر باندې په بیټینګ رینکینګ کې موجود دی سټیو سمیت. د آی سی سی په وان ډے بولینګ رینکینګ کې د استرالیا فاست بولر جوش په نمبر 1 باندې موجود دی. په دویم نمبر باندې د انډیا فاست بولر محمد سراج موجود دی. په دریم نمبر باندې میچل سٹاک موجود دی. څلورم نمبر باندې ټرینټ بولټ. په پنځم نمبر باندې میټ هنری. په شپږم نمبر باندې موجود دی راشد خان. په اووم نمبر باندې استرالیا کرکټ ټیم سپینر بولر ایډن زمپا موجود دی. په اتم نمبر باندې افغانستان مجیب الرحمان موجود دی. په نهم نمبر باندې شکیب الحسن او په لسم نمبر باندې پاکستان کرکټ ټیم فاست بولر شاهین شاه افریدي د آی سی سی په وان ډے رینکینګ کې موجود دی. د آی سی سی په تازه ون ډے آل راونډرانو رینکینګ کې د بنگلاديش شکیب الحسن په نمبر 1 باندې موجود دی. په دویم نمبر باندې په آل راونډرانو کې د افغانستان محمد نبی موجود دی. په دریم نمبر باندې راشد خان موجود دی او په څلورم نمبر باندې د آل راونډرانو په رینکینګ کې سکندر رضا موجود دی. د آی سی سی په ون ډے ټیمز رینکینګ کې د استرالیا کرکټ ټیم په نمبر 1 باندې موجود دی. په دویم نمبر باندې د انډیا کرکټ ټیم موجود دی. په دریم نمبر باندې انګلند کرکټ ټیم موجود دی. په څلورم نمبر باندې پاکستان کرکټ ټیم موجود دی. پنځم نمبر باندې نیوزیلند. شپږم نمبر باندې ساوث افریقا. اووم نمبر باندې بنگلاديش. اتم نمبر باندې سریلانکا. نهم نمبر باندې ویسټ انډیز او فلسم نمبر باندې افغانستان کرکټ ټیم د آی سی سی په ون ډے ټیمز رینکینګ کې موجود دی. اوس په خبرو کو د آی سی سی د ټي 20 رینکینګ په اړه کې. په ټي 20 بیټینګ رینکینګ درجه بندۍ کې د انډیا سوریا کمار یادو په نمبر 1 باندې موجود دی. په دویم نمبر باندې د پاکستان کرکټ ټیم وکټ کیپر بیټسمن محمد رضوان موجود دی او په دریم نمبر باندې د پاکستان کرکټ ټیم کیپټن بابر اعظم موجود دی. د آی سی سی په ټي 20 بولینګ رینکینګ کې راشد خان په نمبر 1 باندې موجود دی. په دویم نمبر باندې فاست بولر فضل حق فاروقي موجود دی. په دریم نمبر باندې جوش او په څلورم نمبر باندې د سریلانکا ویندو حسرنګا موجود دی. د آی سی سی په ټي 20 آل راونډرانو کې شکیب الحسن هم په نمبر 1 باندې موجود دی. په دویم نمبر باندې هاردیک پانډیا موجود دی. په دریم نمبر باندې محمد نبی موجود دی او څلورم نمبر باندې شاداب خان موجود دی. پنځم نمبر باندې د سریلانکا ویندو حسرنګا موجود دی. د آی سی سی په ټي 20 ټیمز رینکینګ کې د انډیا کرکټ ټیم په نمبر 1 باندې موجود دی. په دویم نمبر باندې د استرالیا کرکټ ټیم موجود دی. په دریم نمبر باندې انګلند کرکټ ټیم موجود دی. څلورم نمبر باندې ساوث افریقا کرکټ ټیم موجود دی. پنځم نمبر باندې نیوزیلند. شپږم نمبر باندې پاکستان کرکټ ټیم موجود دی. په اووم نمبر باندې سریلانکا او په اتم نمبر باندې ویسټ انډیز. نهم نمبر باندې بنگلاديش او په لسم نمبر باندې د زیمبابوې کرکټ ټیم د آی سی سی په ټي 20 ټیمز رینکینګ کې موجود دی. نو ملګرو د انټرنیشنل کرکټ کونسل آی سی سی د وان ډے او ټي 20 تازه رینکینګ درجه بندي جاری کړو چې ما تاسو سره شیر کړه. ماشاءالله فخر زمان د آی سی سی په وان ډے رینکینګ کې ډېر ترقی کړې ده چې د 10 نمبر نه 2 پوزیشن ته راغلی. که تاسو هم زما په شان د فخر زمان مینوال یې نو دا ویډیو ضروری د نورو خلکو سره شیر کړئ.